د حکومت له لوري د مصرفي توکو د مالیاتو راټیټېدلو په بازارونو کې د نرخونو په کمښت مثبت اغیز کړی دی. د مالیې وزارت له لوري د مصرفي توکو مالیه له 1.5 سلنې څخه 0.5 سلنې ته راټیټه شوې ده. موږ د مالیاتو نورم د 1.5% نه 0.5% ته راټیټ کړ چې دوی به فقط اوس د خپلو چې کوم دوی مخکې مالیات ورکول دغه درېیمه برخه به اوس ورکوي. همدارنګه د روسیې هیواد سره د اسلامي امارت د نویو سوداګریزو هوکړو سره په بازارونو کې د مصرفي توکو بیې راټیټې شوې دي. داسې قراردادونه باید موږ نور هیوادو سره هم ډېر باید وکړي، ځکه همدغه قرارداد علت و چې نرخونه په بازار کې دومره ټیټ سول وروره، او نور هم غواړي چې نور هیوادو سره هم د قراردادونه لاسلیک کړي او همیشه غواړي دوامداره د قراردادونه دوامداره واوسي. هیوادوال د حکومت دغه اقدام هرکلی کوي. هغوی وایي چې نورې ستونزې هم شته او حکومت باید ورته رسیدنه وکړي، خلکو ته د کار زمینه برابر شي او د هیواد د اقتصادي پرمختګ لپاره د بنسټیز کارونه ترسره شي. وړه غوړي دا مې اوس سره راټیټ شوي دي، خو تر اوسه داسې نه دي راټیټ شوي، د افغاني حالت نه دي راغلي که نه، نو ځکه ته ډېر فرق لري. دا اوس نو اسلامي امارت نه موږ غواړو دغه شی صحیح کړي او په صحیح قیمتونه او ارزاني باید راسي. د سوداګرۍ او صنعت وزارت مسؤلین وایي چې له روسیې هیواد سره یې د غنمو، تیلو او مایع ګازو د راواردولو هوکړه کړې ده چې په بازارونو کې د مصرفي توکو بیې ورسره راټیټې شوې دي. هدف سفر ما به خاطر خریداری بعضی از مواد اولیه بود و همچنان نفت و گازم شامل بود. بعضی از تیم‌های تکنیکی ما هنوز هم در کشور روسیه حضور دارند. د کابل ښار هټیوال د لومړنیو خوراکي او نورو اړینو توکو د بیو له ټیټېدو نه خوښي څرګندوي او له حکومت نه غواړي چې د خلکو د اقتصادي ستونزو د حل لپاره د نورې اسانتیاوې هم رامنځته کړي. تقریبا تا 30% هر پیپ روغن تفاوت کرده، یعنی قیمتش پایین آمده، علل خصوص بوره قیمتش پایین آمده، آرد قیمتش پایین آمده. الحمدلله ما از این اقدامی که امرای روسیه اینا انجام دادن واقعا خوش هستیم. د ملګرو ملتونو د خوړو د نړیوال سازمان یا WFP د ارقامو له مخې په افغانستان کې 22 میلیونه وګړي کافي خوړو ته لاسرسی نه لري، چې د حکومت د نویو اقتصادي پلانونو په پلي کېدو او د مالیاتو په راټیټېدو سره به د خلکو په اقتصادي حالت کې رغنده بدلون رامنځته شي.